تاسوتات پہلا علمی او عملی بیان او فرمائے استاد محترم حضرت مولانا عبدالسلام قرطانی سے تامت برکات و ملالیہ یو سڑے ترکان اولوار دے خو کس دے پیسے گڑی
یو سڑے ماسٹر دیو انجینئر او بل سے دیو پیسے گڈی دا ٹول کسونی دیو پیسے گڈی نے ہما تھا چے بے فخر کو او ناز کو دٹول ان اعلی بہترین ہنر او کسب اگر انجینئری دو میڈیکل او ڈاکٹری لیکن دی مخلوق کی چھوڑی کتا پخپل انجینئرے باندے لسو شل کالا لگولی دی یا ورکوٹے مرگیو پورا دوانی پس سر کی اغزان لدا سی خکول پور جوڑ کردی چی اغدا سانگی او دا لخ دی او دا پانی دا کمزی نروڑی دی او سنگ او دری دی او دا یخنی دا پار سنگ کو جوڑ کردی دی او دا گرمی دا پار سنگ کو جوڑ کردی دی دا باران او دا سیرے نے دا بچاو دا پار سنگ زی جوڑ کردی دی دا وورن او دا بل نے دا بچاو دا پار سنگ زی جوڑ کردی دی او لاری زن لسنگ جوڑ کردی دی کدی مرغے تو پورا اگے چے زال سنگ پور جوڑ کنے نو انجینئر سے تر سے نقشہ نہ چا چولے چے سنگ نقشہ دی مرغے چا ولے ا بلکہ ستان اب اخیار جے موت او تدا کارغ وے بدرنگ مرتا وے بے وقوف مرتا وے خودے زال دو چالی جوڑئی کگوڑی دا پارا جدا سسٹم بنے اس جیمی دا پارا کوئی جدا سسٹم دا سی انجینئر سے تو خسری تو کوٹا جوڑے ستا نہ اعلی انجینئر خدا کار کا او دابل زناور مرغ ہو دی اگر پر خیستا انداز بنی زال نقشم برا بری او زال خیستا کور جوڑی لکن انسان چوتوال عزت و بہتری پا انجینئر ان بندی بھی صاحب ستا نہ بہتر مرغ بہترین انجینئر کی تاسا پا زیلہ دے پا انجینئر او کا یو سڑے پا ہنرونو کی میڈیکل باندې او ڈاکٹر په خر کې یی داړي اعلی سپیشلسټ دی زما مقصود په دې رد نه دی زما مقصود د دې چې کوم دی انکار نه دی دا تمام په خبر زه باندې خې پیشي دي چې په دې عالم او دنیا کې دا نه نو مو تبسکو جواز خوالې په خپل زه دی او انسان د عزت خبره نه کوله د انسان د اوچتوالي خبره نه کوله ستا انسانیت او ستا عزت او چوتواله په دین دی میډیکل ته وګور ماهرین او د حیوانات ذکر کړی دي یو بوټی راغه ته سومبل او د هغه سومبل جرلی وی هغه ته چوبچوف وي دا د زخم د پر مفید لګي دا مرغه چې کله کاری کولی یا داسې برزه کې پریوزي او زخمی شي دا اگر جل زان را او بس یقبل اگر زخم پس دا بگی اگر زخم پس دا بگی او زخم پا دے بانی اللہ ٹک گئی تو خود میڈیکل دا بارا چے کم دے جرمنی او فرانس او جرمنی او بل او بل تا سفر کے پا دے کھلون زندگی بر بارے پا دے بارے دا لار چیتات بر بار کے دا غینا پس پا چے کم دے ویدا دا کر سیب چو دے مرغے چے کم دے کم مسلم پاس کڑی چاگا ستا دا زخمون علاج کی تو خود زخم پہ لکھ پا بوئے گیا بنا بوئے گیا زمین گا ستا سو ڈاکران خود انسان تمامی پیسی چولا ختمی کے اسرے سورے کیا را جیزا پا دی مرض کوئی لکھو زمین قابل ڈاکٹر آگا پویم چاگا صرف دا دی مریض مرض معلوم کی جسنا کا مرض آگا پا مرض ہم نکوئی او دا مرغی دا خبر زخم دا پارا آگا ونی جر میرا ہو بیسی او آگا دا خبر زان بسی تاسو دینے پا دی جماعتونو کے پا دی آبادو کی دا کچا وقت مرغی توتا کر کی ہوتا ہوئی دا توتا کر کی جال جو چکل پا دی کی بچی ہوئی چھو دی بچو تا ارکان ہوئی لگی زیڑے نا پا دی بیا بانونو کے پخوڑ کی دا کانی قسمی آگا تا روڑی اور اخبرو بچو سر پا دی جال کی دی تا دا آگا دا ارکان لپارا او دا زیڑی دا پارا علاج ہو مرز دی ڈاکٹر سیب انسان اتنا فخر کے پا میڈیکل او پا ڈاکٹر ہے باندھے تا پی سمنا کدونا سونا مال او دولت پر باندھو ورکو نشان تمہار غیر رچی دے گوری پا دیا بادو کے منڈی ہوئی ستا نو باغا خم آخر دنو کدر انسان عزت او فضیلت پا دی سیز باندھی وی لیکو فضیلت دے مرغے پکا انسان تا چکم عزت ملو دے انسان تا چھے کم شرافت ملو دے اخپل رب پا پی جن گلو با دی ملو دے چھے نا انسان اخپل رب پی جن انسان شرافت او عزت پسرے چھے دا انسان اخپل رب پو پی جن او دا رب دا پی جن گلو اغا دا اللہ رو سفر دے چھے کم نن زمان درور اغا عظیم سفر انتہا تا ارسو او نزے پازل شو دا اصحاب
علماء ناستی تاسو د دې هر یو نن تاسو وکړئ چې په کومه لار ته راغلی او تا د علم حاصل کړی واپس دې داسې سوچ وکړه چې په دې لار به ته واپس لاړ شي. نو ډېره مشکل ده چې په دې لار باندې واپس انسان مزل د هر یو زمان او د بل نه تاسو کې چې په کومه لار ته راغلی او تا د علم حاصل کړی تاسو کتے شي په کور کې او بچي ناشتي هر قسم څه کوي هر هنر څه کوي خدا سے عالم چې هغه په کور کې ناشتي او دې عالم شي دا سي بتا سو څه کوي. د امام مالک رحم الله وینا دا امام د مذهب دی و علم تا تلګ حساب نه درکې لګ علم هم نشي حاصل وای سو پوری چې تا مکمل ځان علم نه نیور کړي چتا پورا سن علم کا ورک اس بتا تا علم دا اللہ معرفت لگ حاصل دی یہ بتا تا لگ معرفت حاصل کی دا اللہ پاک او چتا خپل پورا سن علم تا ورک کی نہ دے وجی رپ گورن کی بس اب یہ کئی باندی بس یادت باندی بمال او دولت باندی بعزت و بان علم نہ حاصل علم خواری واڑی محنت واڑی سفرنا مجاہدی واڑی زان با ورکی نبی با لگا حصہ دا علم حاصل دا نبی کریم علیہ السلام و سلام دا ترزوی دا عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ پیغمبر علیہ السلام وفات کی دنو دا لسکل عمر دے دا نبی علیہ السلام لیسا علم حاصل کردے دے خنور علمی بیادا صحابوں نا حاصل کردے عراب علیہ دا صحابی کورتا دا لوی صحابی دے لوی عالم دے پا دروازہ با دے ناسو دروازه بناس تو انتظار بے کوچ دا مولی سے کل روزی عزت نہ دا حدیث تا پوسو کما علم تے نزدہ یو سڑے دروازہ ناس دے اوبل صاحب دنا نا کور کے دے اگتا سا پتا رہا چھز ما پا دروازہ سو کرس دے چر تا گینٹا نیم پس وگینٹی درے گینٹی پا خپل سری باغا صحابی رووت نچے مرووت تو عبداللہ ابن عباس سے بدا انتظار کے ناس تو کلبا خوب ورہ لے رو پدی خور بے سر کے پر کله به خوب ورنه نو په دې خورو کې بوده شو ولازمي ته چې ته په خورو ناسي او سر او مخ په خورو کې دي په خورو به بس یو لخت دی په خورو به خړ کړو چې صحابي براو به دوه کته نبی کریم علیه السلام د تر بچی عبد الله